c'è Kalen Durham. Che poi di Cabrino va in scuola proprio. Cabrino da Chadi. E chi sarà sta sera stava? Cazzo chi sarà? Cazzo? Cazzo chi sarà? بابا دا دو زمو كيسا دا قلتا بي نزبي در تاورو دا اكبر زما دا ازان دي زما دو زوي او دا داغه د سیټ رحیم د لور ته دعا قبر ده ماو زما سوی هم په خپل کور کې ډیر خوشاله ژوند تیرو او یو ازانه بچه ناشته بده کرده و نو بیا بدلی پا گیده چی مور لار شی نو با هربم کامیابه ای بچه زمان خود طول امیدو نستانه دی که تا کامیاب شوی لکه چیز کامیاب شوی او که خود دیمه که تا نا کامیاب شوی مثل بداسی گرم لکه چیز نا کامیاب شو اوهو موری یو ختم خو چې ستا خوښه ده روړه چې ویې خورمه تر څو پورې چې ستا دواګانې ما سره وي زه به ضرور کامیابېږم او مورې زه به ستا په امیدونو باندې ضرور پوره کوم ښه ده ښه ده ته کښېنه زه دله ناشته تیاروم ته مې کوچولی کې خیر واچې مورې لږ زر کوه هسې نه چې چوټي را باندې وکړي چرتا سم سټیټ تا وځي تا کالې تا راځي
زي مران ده تليفون کو چچا سر نور سانا بچے وہ کھانے تو بابا لالا پریشان کی زس معصوم خونے چی رب شم اور عمران بچے تم معصوم لے مزے او پلان اتا تا پتہ چہ مور پلان خپل اولاد تہ پارا ډیر پریشان کی بابا زس مرګرو سره ایساره ما لز بجو پورے بدر شم اس ٹینشن مال اتھا بچے کوشش کوا زر کور تلاش گور بچے تے مر گھر سرا بارش پہ تے رول سکھ خبر نہ دے بچے اتھا بابا این دا بدا سی نہ کی گی دا لا پمان اتھا بچے اللہ پمان چما خدا خدای ظالم لک خیال خو کاوه دومره پتی زای کی ګرځي نوروزا مولا ته پوسو کا هسپتال زو دته وتا چې هسپتال ته نه نه بس معمولی زخم دی ټیک پشي خب یام لازم من فرض دی نه نه بس معمولی زخم دی ټیک پشي اسپیټال ته راتلو ضرورت نشته تاسو خپل دومره خیې ګینې نن سبا خو سو خپل غلطی نه منی خدای چې بشوي خو ته موټر سایکل په خیال چلاوه دا روډ دی ته کلی سړک نه زنه رسخانه جزو نوروزا ته دالک پیجنې چې دا څوک دی او بیبي جی یې زه پیژنم او ما سره گاون کې پاتې کیږي اذان نامې ده خدا را ته وایا چې دې کیسا او ته چا سوی دی بیبي جی لارې مړ یو مورې ده او ډېر خطر ځان ده خلک ولګې لګې نه کپړې وروړي او دې څه کوي بس ایشو نه کوي نه بیبي جی دا څه نه ده د مور خو ډېر غټ ارمان اوزان بڑیر غٹ تعلیم کئی او غٹ افسر بتی جوڑی او زمان ٹول ارمانی نو پورا کئی حسی نوروزا ستا سا خیال دے کی اوزان بڑیر پلی مور ارمانی نو پورا کی آو بی بی جی او تمہارا پورا یقین دے چی اوزان بخب پورا تعلیم کئی او لخپل مور ٹول ارمانی نو پورا کئی Thank you.
خزانه ولې پیدل لوانې موټر سایکل دلته تیر ختم کړی که څنګه نه زوره پټرول خو پکې شته خو بس لاره کې مې یو وړوکی اسکیټ نه کو په هغه وجه نه شټاډېږي چې څه مسله ورکې راغلې ده وروره زه ستاسې خدمت وکړم هوښیاره هوښیار خو نه یې چې تا اسپتال ته ورسوم نه یار د اسپتال ضرورت نشته خو یو مهرباني وکړه چې مور ته نهلو نه وي داسې نه چا پریشانه شي او ستا په خوله خو میاسې مې اعتبار نشته ځکه درته ویم ولې څه چر شوی ده ما په خوله زه دله سه هغه دغه ښکارم چې زما په خوله دې اعتبار نشته نه نه وروره ستا په خوله مې اعتبار شته په احتیاطن درته ویم خفه پې نه شي وروره زه دله ځم مزوریره په ما نه وخته کېږي که څه خدمت یې راته وایه نه وروره اول په ګاډي ټیک کوم چالیس پرسنټ نن سر خوړلې دي د مور ته مې پته ولګېږي دا نو قیامت پر راشي اچھا ټیک دی وروره زه دله لاړم د الله په امانه بیگاش پدیم بهار کړی را اوس بیا روانه تا کې څه شرم او یاش تاو کنه ته سوګي ما نه پد مسکول واله سچ چې زما زړه کې راځي زبو ما وکو ز سماشون کونی چې زبا دا هر چا د سوالونو جوابونه ورکو ته ټیک وی مرانه چې تاسو سماشون نه خو د ځوانیم سلسل دی دسوانه مطلب دا نه ده چی سستا په زړه کې راځي نو ته دی وماغه کې صدا خو د بدو خیال ساته زه ټیک تا آینده به خیال ساتم زه سره وایم سمرګرو سره ما خام په پر براشم که ستې اجازه دي لېشم مونږ تای سره ونه عمرانا خو دومره حق لرو چې دا تانه دا ته پوسوکو چې ته چرته ځې او ته چرته راځې که خدای نه خاصه سبا پتا سو شنو مون بل چانه تپوس کو چی ما څه شو د چې چرته مې خوشاله یم تاسو زما فکر مکوي اوس مال اجازه تراکا بهر مې مرګري انتظار کوي خدای خبر چې ته به کله پويږي نه نه سمه زوی اوس چرته دی یا خدای پاک تم جولے کی خیر بچ ہی بچی یو جو تو سنگے ہاں تو ٹھیک ہے ماں تو دوئے تا ایکسیڈنٹ کرے خوکشا میں خونے خودے دے تباہ کی دا ضرور دا بدو سرگو نظر دے تا تا تو سو پیرے میں بچی پر دے موٹر سیکل مگر زا مگر زا تو وہ ہے نا پوئی گی زمان پا خبر اوہو موری پا ماں بان جیس نے دیشی بھی یو وړغون د پیخوا بس الله خیر کو دې زوري ته خو ما ویلو چې زما مور ته هلو نه وي سلمان روټه ازمولې شي خو یو ورکوټي غون ته خبره نشي ازمولې نه یار زه ډیر زیات پریشان شوم زه کده تر عالم مې چې مور ته حال ویم اس نه چې هغه پریشان شي مور خو مې زکه پریشان شوا چې تا ورته حل ویلو چې تا ورته حل نه وی ویلې نو دې ته څه پتا وا تام از غنی دی اسی بوسته ولی دغه خبرې کې دراته اسم ندی ویلی اوه چې څنګه مته زوی کنا داسې می دام زوی دی دته بنه کاریږي وو دونو د اذان کنا چې څنګه تزوی داسې زم زم خسا راځه کې نه تسره زبر زم تاسو ضرورت یې غن کو وګوره الک تاسو نه وی دی الک سره خو به زو خپل کوشتي کومه داسې کې ده ولګه دا تاسو کې یا ورته حل نه وی زانه بچی یا بچی
ولی موری وشه بچی نه د دکان نه ته سودار ولا خموری خموری روړم درلا سوی سی چل ستا خدارم ته سی بدل بدل غوندې دې خیر خو دې کنه نه موری داسې خبره نه ده بس تړې و ما لګرام می کولو بچی زستا موری مورته هر سنه خبره که څه خبره نو ما ته ویلی شي زویا ستا خوشحالي زما خوشحالي خو بچی دا خبره مې یاد ساته زما ارمانونه زما امیدینه دا به نه هېرې ما خپله ځواني او دا عمر ټول تا ته تېر کړو بچی زما د ژوند آخري اسره آخري اسره نه مورې نه داسې به هېڅکله نه کېږي ما ته ستا ارمانونه او خپلې زمېوارانې یادې دي ښه دوسې بچې ما ستا له همدغه تمه وه همدغه امید مې و کپڑے اغشتری هغه درزی لوړم ټیک تا بچې هغه در راشا غوټې وې دیو دکا زموږه مار چکی ده کنه رښتیا بابا تا خو ډېره خوشاله خبره ده زه نن درزی لوړو ځم نه زه به سبا لاړ شم او نن به ما تاسو په شریکه روټې خورو نه نه بچې ته درزی له لاړه شه کارو کا تماسی میں چھٹی دادا پہ انتظار کو او یو نا غیمران نخکاری تے بیا چرتا تلی دیرا بابا تے عمران لکوئی کا گنی دا بستا ستا لہ سنو نوزی تے دا پتے نلگی چھ دے چرتا زی دا چاس رکینی دا دا یار سوک دے او دوست سوک دے تیزا ریدا چھ دے نن کور تاراش زی بدل زنم خپل طریقه پویو زی تاسی نه پویی نه بابا غصه نه تاسو د عمران په مینه پویږم ولې چې هغه اوس ماشوم نه دی هغه اوس د خیره زمین شوی دی هسې نه چې څه کار در ونه کړي ټیک ته بچې ته څنګه وې زه به هغه څه کوم نو هغه څه بچې چې د ټول کور خیال ساتي او یو هغه دی چې د خپل ځان نه علاوه د بل چاړو خیال نه ساتي بابا ما نه اجازه ترا کوي چې زه لاړه شم باقي خبرې به پر کوټې کوم ضرور بچې زور دا خبره زه بس تا انتظار کوم ټیک ده بابا زه په یو منټ کې ځم او په دوه منټو کې واپس راځم نورس خانه ګاډی روباسه نوروزا تا ما ته بل ورځ ویلو چې دا اغا لیک مور ډیره خدر زنه ده او ډیره ښه کپڑے ګنډي او بی بیجی دا ډیره خدر زنه ده او ډیره ښه کپڑے هم ګنډي او هغه سره سره ډیره ښه ښه زم ده نو بیا خو ټیک ده ما هم دا غي کوټه بوزا چې زه دا خپل کپڑے هم پاغي وګنډم زما خو پوره یقین دی بی بیجی چا به تا خبر کینا خزه ګوربا چې ستا په خبره کې سمنه وزن دی Thank you.
کی نو راسه کنه بارسله ولاری ازان خدا چوم دې دې یار تاسو او دلتا خیر خو دې کنه چې ته زما شکایت لګولې لخوا نه یې راغې نه نه ځانا چې اصل کې دلته کپړو غندل راغلی دا بیا ولار څه ته یې راځي دننه سوختي بچي ځانا دا نو روز خان دی او تاله کپرول سوکرا وستی دی وعلیکم السلام رازه بچه رازه رازه کیل نو روز خان بچه دا سوک دی او تا کم زیل راغلی دی ما اونو پیجندل دا دا سیتراخیم لور دا دعا دا تاسو لکپرول گردل راغلی دا او ما ورتستاسو دیر تعریف کرده دی لوری زه خودم را خدر زرانیم دا بدل اسی زما تعریفو نکری څخه په دې کلی کې د غریبانو خلکو دا وړې وړې کپڑے ګنډم تاسو کوم مالدار خلک یې فیشن داري کپڑے بومي آنٹی داسې خبره نه ده ته د خیر درځنې سره سره ښه انسان همي زکه خو تاسو داسې خبرې کوئ زما مور یو ښه درځنه ده دا تا ته دروغ وي او دې تر ټولو پیشنونو پته ده غلی شه ډېرې خبرې مه کوه ورشه دې میلمنې دې څه د یخو اوبو بندوبست وکړه تاسو ځئ چې موږ خپلې خبرې وکړو ښه ده مورې ښه بچی نو بیا تا چې زه نورو ده ډېر پلاره دی ډېر نیازبین دی د ده په خبرو مه خفه کېږه هسې دې ډېر نیکمل او فرما برداره هغه خو ما اندازه ولګوله د چا چې مور دومره ښه ښځه وي د هغې زوی چېرته بدمله کېدای شي آنټي ستاسو دا زوی څه کار کوي دې سبق وایي اخرنه کال روان دي بس دعا کو چې الله یې کامیاب کړي ځکه چې زما په زړه ډېر ارمانونه پراته دي آنټي الله به ستاسو ارمانونه ضرور پوره کوي ولې چې تاسو ډېر ښه خلک یې او که زموږ لایق څه خدمت وي نو تاسو ویلی شئ زه به ډېره خوشحاله شم چې زه ستاسو مدد وکړم نه لورې ته خو پخپله دومره ښه یې بلکل ما ته د خپلې لور په شان دې ښکاري که زما چېرې لور وکړه نو بیخي ستا په شان دې به وکړه آنټي نو بیا خو ته د نن نه ما خپله لور ګڼه ولې چې زما مور نشته او ستا لور د نن نه ته زما مور شوې او زه ستا لور وا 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 زه لږ ساعت دپاره بار څه ووتم چې تاسو راته نوې رشتې جوړې کړي دا والا بس کا ستا د نیازبین توب روزی ختمې شوې اوس ما ته خپله لور میلاو شوه اوس ستا نوره نخرې نشم وړې او دا خو هغه خبره ده چې اور له راغه او د کور میرمنه شوه وا بای وا یه ایجازه ہے حسن آوارگی کا جہاں بھی گئی تاستا چھوڑائی آزان سیب دار سا خود افپل فپل نصیب خبر آدھا زیست خبر آدھا یو رز با زمان دا نصیب ہم کلوشی دوا سرپرائز بابا تاسو باندې
بچے زدی وقار میں نکڑو زب دوالا پخپل سرپرائز ورکو وقار وقار تا لندن تا تعلیم نہ تلی نہیں ہستا سو ما ہستائی دے ندی کپڑی بدلی شوی دی آنتا وقار پاس خلق کنے دے سو پوری چیز ون دے دے دخل و روایاتو او ثقافت دیر خیال بساتی پریدا مانا دا بس روایاتو ثقافتی مزیخ پا لندن کی دی چیڈیس کو او پارٹیانی او مزیدی مزیخ والتا کی دی بے وقفا چرتا کی چستاخ پل پلوان مور پلار او رونا خوین دی خزو بچی دی وی تکون حل تا کی وی واقعی وقارا چی تو ماغ وقاری کم چی مونگا پنزلس کالا مخی لی دلی او دا وقار با پنزلس کالا پسم ام دا وقاری سیوی گا یو خمی موت دیگر میں تو گورا چی کل برای دی ولی سدی کور ته نشم راتلی تا ته څه اعتراض دي څه نه نه زما د خبرې دا مطلب نه دی اصل کې مور مې کور کې نشتا مړی لتلی دا نو بیا خدا ډیره خبره ده زبا تاسو سره گپ شپ لګوم په تا ته څه اعتراض نه نو ما ته خو څه اعتراض نشتا بس نه دا گپ تر تډیر ګراند پریوزی اسانه چې تلی دلی نو ما په خپل زړه کې دا فیصله کړې ده چې زه به په خپل زړه کې صرف ستا ته سوري لګوم د وفا په لاره تلل څه آسان نه دي ځان په بل قربانول څه آسان نه دي تش په خوله به هر سړی په چا مین وي مینه سر ته رسول څه آسان نه دي تصویر خو ما هم د خپل زړه په پرېم کې ستا لګولی دی خو یریږم چېرته مات نه شي مینه رښتینې دی ازانا نو بیا د یارې څه خبره ده او بیا تا نه دي اورېدلې چې مینه قرباني غواړي او دا مې تا سره وعده ده چې که مونږ د قربانۍ ضرورت راغې نو زه به تا سره سم په څنګه لاړم دا خو ټیک ته دعا خو زموږ ستا په منځ کې دا میرې او دا غریبې یو غټ دیوال دی چې هغه نه مخکې نه عاشقانو مات کړی دی او نه به اوس څوک مات کړي ازانا زمون نمخ کی تیر شوی عاشقانم اوسا پوری په تاریخ کې لګیم دي او که وخت راغی نو زه به تا سره تا د مرګ قرباني هم ورکم ازانا زه تنه ورځم بهر به نوروز زما انتظار کوي او ستا اگزام را روان دي ته پوره پوره تیاری وکړه خو یو خبره مې یاد ساته چې اول به خپلې مور ټول ارمانونه پوره کړې او بیا به زما او بیا به زما او ستا په ژوند کې خاطرې ده تا ته وایم وده خدای تعالی کافره په د خودکشۍ دې دونه شوفو چېرته د ټرک لاندې به راغلې وي دا ایله بیله زما ګاډې ښکاره شو داسې کې تا ته چا تمیز نه لیکولې چې غریبانانو سره خلک څنګه سلوک کوي اے خان کوچا نن بستا د سرنا تا د خانې نشا ضرور کوزو اے د غریبانانو ټیکه دارا ته ډېر د غریبانانو خیر خوارا غلی تا غو خپل سوکو خولو او چې څه د ما دا کابلې سوکو خوري کنه نو دا دوه دېرش دانې به دې ونې خوله کې پاتې شي
Thank you.
ساتو څنګه یې زه دې څنګه یاد کما ما خو ویل که مونږ درنه هېر شوي یو ازانه زه تا چېرته هېرولی شم ما خو تاسې د دې دپاره رابطه نه کوله چې ستا اګزیم وو ما یې چې ته زما د لاسه ډسټرب نه شي اوس خو امتحان ختم شو خو مور مې دې هم ډېره یادوي مور سره خو به میلاوي دوله زه ضرور درځم هغه خو به زه ستا په وجه نه راتلم ما ویلي چېرته ستا پام د پړهۍ نه بدل نه شي دعا زه څومره خوشقسمت یم چې ستا غونته جینۍ او د مور غونته عظیمه هستي راته میلاو شوه او تاسو دواړه ما سره ډېره مینه کوئ او زما ډېر خیال ساتئ ازانه تاسو په خپله ډېر ښه یئ ځکه خو تاسو ته په هر چا کې خبرې ښکاري او دا ټول ستا د مور د تربیت اثر دی واقعي چې هغه ډېره عظیمه ښځه ده نو بیا به کله میلاویږو ډېر زر خو زه به ستا انتظار کوم ضرور ښه ده زه اوس فون ږدم بیا به خبرې کوم خدا دختر پامان پخه جی بابا راشا وقار راغلی دی درخلم وقارا سنگی زٹی کی مدعا تسنگی خدا بچے تا تو مشوری گئی زدن اللہ صحیح دلا پامان رازا وقارا چکی نرازا رازا وقارا کینا کارا دار دوا یا چکی بس کی کا شربت ناشتے دی کڑی رو کنا نہ دوا ہر سم نکڑی دی تا سارے وزر خبر کول واڑ تے زما خبر ہوا پورا کنا نہ بیا آیا بکارا س خبر ادا اخر میں بڑا دوستاں نے اپا دوستے کی دا خبر یو لینا تے زتا تا خبر کول واڑ دار خبر ہا دراصل دوا خبر ادا دا زما دی زما وعدہ کول واڑ واو دا پڑی خبر ادا چتا واد کے دعا ما د ماشوم توپ نه د خپل لړ په کور کې یو تصویر لګولې او زه به واده مغې سره کوم نو بیا څوک د هغه خوشقسمته چې ستا په زړه به حکومت کوي هغه ته یې دعا او زه دلته تا سره واده کولو ته راغلی ولې چې زه تا سره ډېره مینه کوم واقعی چې ته ډېر ښه لیکې او ته زما خوښه مې خو ما تا ته د یو دوست په نظر کتلی دي تا ته ما په دې نظر نه دي کتلي دعا ما تا ته همیشه د مینې په نظر کتلی او هم تا سره مې مینه کړې ده نو په دې کې زما څه قصور دی وکاره ما ته همیشه خپل دوست ګڼلې او دا څه خپل نظر ده خو دعا که زما د زړه کور آباد نه شو ستا د زړه کور به هېڅ چرېم آباد نه شي هېڅ چرې وکاره دې وخت ته غوسې باقي خبرې به بیا کوو رازی رازی
کیگا زه انټي سره خبره کوم بیا راځم وای دا خو می لور رااله لور څنګه هاي مورې دومره روز پاس دا شکل راخکار کو ولې دا نه مونږه هرشي بي وسه کینا مورې زه تا چرته هیرولې شم زه خو چې تا ته ګورم نو ماته خپل مور را یادېږي ماته زار کی خو چې مور مې تا وګوري نو ورته زمان یا را یاد شي بچی ته دته دا خبرو بدونه غاڼې ته دغه عادت دې د ټوکو کولو مورې تې دې لګیای زه ته په خبرو نه خپه کیږم خو زه نن تاسو له مبارکۍ له راغلی یم ولې چې ځان پاس شوی دی دا ستاسو دعاګانې دي او دا د هغه دعاګانو نتیجه ده کنې نو مونږ خلک خو د دې جوګانې یو مورې دادا راغه تا به ډېره یادوله اوس سره د خپل زړه خبره وکړه مورې څه خبره ده ما ته ووایې که نه زه ستاسو څه خدمت کولی شم نه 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 بچې هېڅ خبره نه ده دا سرکوزی خو اسې لګیا دی هېڅ خبره هم نه ده زما لورې مورې هماغه خبره ده کومه چې تا ماته کړې وه اوس دې ته موکړه که نه ولې هېره شوه درنه خو هغه خبره به زه دې سره نه د دې د پلار سره کوم خو لا یې وخت نه دی راغلی لږ انتظار به کوي بچې چې تا نه څه جوړ شي نو بیا به ورسره خبره کوم خبره میں سر کو پخله مې ناراضي اسنه چې تاسو خپه شئ نو چې څه بولې خپه کېږم راځه کینا څه خبره ده بچې سیټ سیټ دا خبره ستاسو د لور د دعا ده او کدا خبر درو خطا چوبو بدل تعالو پالو باسم نسر صاحب ز درو نه ویمه دا هر سما په خپل سترګو او په خپل غوګونو اوریدل او پاتې شازان دا غډیر غریب اجازه کړ او زما په پړوس کې باندې کیږي او دا مور لخل کو کپڑے ګنډي شریف خلک دې سیټ صاحب دا خبره دا بل چا ته خو نه ده کړې نه سیټ صاحب دا خبره ما هېچا ته هم نه ده کړې ما د دې کور نمک خوړلی دی او د دې د عزت خیال ساتل په ما فرض دي آفرین نوروز خانه زما ستا نه همدا امید او چې همدا څه خبرې که نه نو ما ضرور خبره وه پوه شوې
بابا در ضلع میں کپڑی ور کڑی دی اگے پس زم اگر اور کپڑے ونو سان روڑی اگر نہ پس پا در سے کور نہ پار قدم نہ تے تا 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 ما حکم دے خو بابا ولی مال سے غلطی شوی دا غلطی سان نہ غلطی مان شوی دا سان میں تمرا بابا ستا حکم پسر سربو خو ما تا خو زما قصر رو خایا چه زما قصر سده بیا خپلو خکنو بورد وا سب استاوا تو توقع سرکون بار زکا تقدار سر ما تا وقتا کلوا زبا دخل نور نکاح استاد زوی شرفو او نن نن آغا مکهرانا زبا خلوادا ضرور بولکون سیٹ رحیم دے او دا د دعا پلار تا سر ملا ودل غواړي راځه راځه بهر څه ولاړې راځه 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 خانجي راځه کملي ته راځه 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 تنه کملي ته راځه نه زه ته لاس نه نیم راغلی تاسو ضرور خبرې لراغلی ما سره جی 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 وای کنه سیر سب څه خبره ده غازان چرته ده ولی کور کې نشته ته نه جی هغه خو دا وخت بار وته دي ولی خیر خو دې کنه څه خبر ده سیر سب زه دې خبر لرا فلم ته یو خيارا او سمندار ته دي او زه امید لرم ته به زما په خبره ډېر زر پوه شې او خپل ځای به پوهېږي وایا وایا سیر صاحب وایا زه ستا خبره اورم صفا صفا خبره وکړه څه ویل غواړې زما نوم سیټ رحیم خان دی تاسو د کور د کال چې څومره خرچه ده دومره زما لور په یو هفته کې خرچ کوي تاسو څومره پیسې پکاري ما ته وویل زه به درته درکړم چې څومره غواړې زما د لور مخې نه خوښه ځکه چې زه به د هغې واده د خپل برابر خلکو سره کوم ستا څه غوندې غریبانانو خلکو سره نه تاسو جوړې دا نه دي اورېدلي انسانیت سے پہ دولت نشی رحمانا خود کو جوشی دوسرو ضرور انسان نہ دے
دولت په نظر سره زه ته د انسانیت په نظر سره ټیک ده زما د زوی سره به دولت نه وي خو ما هغه له دومره څه ښودلې دي کوم چې د انسان ضرورت ده زما مطلب دا دی چې زما زوی دوني کمله تاریخ او فرمبردار الک دی او د خبر کمیز هم وتشته دی په انسانیت ښه پوره دی ستاسو نوره څه به کار دی یوه بله خبره ستاسو لور او زما زوی د یو بل سره ډېره مینه کوي تله دا خپل پر صفې ځان درته سنبال کړه زه دلته ستا پر څپورې دوله نیم راغلی خاص مهربانه وشو ته کا ته یو غریبو کونډه ښځه یې ویلو مالا نور هم ډېرې طریقې راځي یا به ما نه ګیله نه کوې اوس ستا خوښه ده ته تا زما دوکي کړې کیا بمان کی لنک ہے بتا رکھا ولې څه چل شوی دی چا درته څه ویلي دي څه ما ته ووایه که نه بچې اصله مې ډېر راډک شوی دی کاش چې نن د بابا ژوندی وې څومره به خوشحاله یم چې د هغه ازان په دومره ښه نمبر پاس شوی دی نه مورې نه نن ستا جبه ستا مرګرتیا نه کوي ته دروغ وی ستا دې زما په سر باندې قسم وي ما ته رښتیا رښتیا وویل چې نن څه چل شوی دی نن د دعا پلار راغی او سیټ صاحب ماله دا دمکی راکا که ستاسو بیا زما د لور سره ملاو شو زه به مړ کړم داسې مې مورې داسې نشي کېدی داسې نشي کېدی که دعا ما ته مېلو نه شوه مورې نو زه به مړ شم مړ به شم صبر کو بچې صبر ما سره خدا فکر دی چې هلته به په دعا څه تېرېږي نه مورې نه زه به د دعا میلاوې دوله د هغې کور ته ضرور ځم ضرور نه بچې نه زه تا یې څارم به نه هغوی ډېر ظالمان خلک اوسه یریږم اسې نه خدای مګر تا مورې که هغوی ما وجنې او که نه خو په دعا ما ته مېلو نه شوه نو زه به ضرور مړ شم ضرور نه بچې نه زه به تاته چرم اجازت در نه کړم چې ته هلته لاړ شې اسې نه خدای مګر هغوی داسې نقصان در نه کړي مورې کاغی ما وجنی او کنا
خطوة ما تميلو نشوا نزبا مرشم مربشم سيدي دابا مدوري مدير ان شاء الله على المباراه برشا
ان شاء الله موږ کوشش کوو زخمونه ماده په ډیر زیات دي او بیا موږ د یو ډاکټر په حیثیت ان شاء الله خپل کوشش کوو زکه چې انساني جان بچول د ټول انسانيت ځان بچول دي دا دوایانې ولیکه خو د دې بیمارۍ علاج په دوایانو نه کېږي دې له د توازن دی زه پوه نه شوم ډاکټر صاحب صفا صفا راته وویل ته ویل څه غواړې سیټ صاحب زما د خبرې مطلب دا دی چې ستاسو چې د لور کومه بیماري ده او ستاسو سوچ کې ده هغه بیماري نه ده هغه ټینشن اخیستې دی هغه پریشان ده هغه چې څه غواړي هغه ورته ورکوي مطلب هغې له خپله خوشحالي ورکوي ټیک ده ډاکټر صاحب زه به پوره پوره کوشش کوم چې هغه څه غواړي او زه یې ولې ورکوم سیر صاحب کوشش همدا وکړئ چې هغه خوشحاله وساتئ ځکه چې زه تاسو تیاره کې ساتل نه غواړم هغه په دې دنیا کې یو څو ورځې مېلمه ده هیڅ خبر نه سیټ سیټ دا خو زما فرض و او که بیا هم زما ضرورت درته پیښ شي نو ما ته اینی ټایم کال کولی شي زه درته حاضر یم Thank you.
خپل شکست تسلیم کو او د اذان او د دوار وختونه مې نه مخکې مې خپلې ګونډې ماتې کړې او د خپل شکست اعلان مې وکړو اوس زه غواړم او د دعا او د اذان د مخې نه تاسو مه خوښئ تاسو یې ویل بچی ما داسې نه کړو ماغی پالنا ڈیر پنا سنو باندھے کڑے دا اگے جسم اس دی ماغی نہ ورکڑی څنګه ممکنه کیدی شي هغه څه وغواړي اوس یې ونه ورنه کړو خو زما په ژوند داسې نه شي کېدی چې څو پورې زه ژوند یم نو دا فیصله زه نه منم دسو کې ما دا فیصلے خلاف آواز چتولو والا بابا زستا زی او دا دعا رورم رور یا دی او سفی دار چھوڑے تو کوشش نہ کوا تا دا خپتا نا زس سکول شو وقارا تو سحر وقتی وازان سرکا وازان خوالی اور اصلا زکورم تا مخل سوک رہ چی گورا عمرانا ہم گا ٹولو دا خبر او منلا او تم دا خبر او منلا او پلزت پریدا کنی دعا بم لشی ٹکتا واکارا چھتا سو ٹول وئی نزی بیا سوگی ما ستا سو مخل اتر دو وادا میرا بانیو کا زمالا خور ازان لورا سوا ز په هر حال کې هغه خوشاله لیدل غواړم لاړ شو کار لاړ شو دعا پاسه چې ستا ځان ته بوزم ځکه چې ځان ستا منځلې او
وزن بس تالاري تغوري تالاري تا بكارا تري ليرشوي اس کو زمانت لو وقتے اسم وقتے وزن بس تالاري تغوري چتبا کلا رازي بكارا تس سے چ بخلك يي چکلا کلا سانس ملاوي تو نو تاسو نه پرغستم اوس اوس چې سمارت لو وخت راغی نو ته ماته وی چې آسان نه پرغست ډېر مزه یې کوه دوا پاسم چې زه تا ځان لګوسم پاسه شابه پاسم ترجمة
ما سر زما کورته لاړ شه نن نه پس بته ما سر زما په کور کې لکه د لور غونته اوسېږي بچي لکه د لور غونته پاسه بچي واقعي چې دا د دوو زړونو کیسم ساجیبه کیسه چې زما غونته کې سړي واورېده نو خفه شو بیا ته خو یو مور وي ستا زړه خو به د خفګانه پرچود وکړه